د همدې خبر په دوام د اگست له 15مې وروسته له افغانستان سره د امریکا په اړیکو کې څه بدلون راغلی ده. ولې امریکا خپل پوځي او سیاسي حضور پای ته ورسوه چې اوس له قطر نه د افغانستان چارې څاري؟ په دې اړه له پخواني افغان ډیپلومات غاوس جانباز سره خبرې کوم چې همدا اوس په سکایپ له پروګرام سره ملګری شوی دی. جانباز صاحب سلامونه او نیکې هیلې. امریکا په افغانستان کې شل کلن پراخ حضور درلود او ګټې یې تر یو حده معلومې وې. اوس چې ماموریت پای ته رسېدلی او د افغانستان لپاره د استازولي دفتر یې په قطر کې دی، امریکا په افغانستان کې څه ګټې لري؟ سلام شکیب صاحب. وعلیکم السلام. البته چې امریکا د یو ډېر مقتدر هېواد، یا لومړني مقتدر هېواد په توګه په افغانستان کې په منطقه کې ډېرې ګټې او دا ګټې دوامدارې دي، نه پرون پیدا شوې، نه نن او سبا هم نه ختمېږي. بې له شکه چې د نننۍ اغلې کرندېګ ټاکنه هم تصادفي نه ده. اغلې ډېر ډېر لوی پراخ ژبه لري په دې منطقه کې. تاسو پوهېږئ چې لومړنی ماموریت یې تصادفاً په پاکستان، نو د پاکستان نفوذ، تاثیر، لاسوهنه هم اغلې کرندېګ ته ښه معلومه ده. د بلې خوا د کرندېګ ټاکنه په دې معنا نه ده چې متحده ایالات د طالبانو حکومت په رسمیت پېژني، داسې نه ده. البته چې ایالات متحده امریکا او داسې نور هېوادونه افغانستان په رسمیت پېژني. اما په دې اړه د دواړو طرفونو دریځ معلوم دی، هم د طالبانو او هم د امریکا، چې دوی څه غواړي له یو بل سره په کوم مسایلو باندې خبرې وکړي. زما پوښتنه دا وه چې له شل کلن پوځي او سیاسي ماموریت وروسته اوس چې امریکا نه سفارت لري په افغانستان کې او نه پوځي حضور لري، څه ګټې لري؟ د کومو ګټو په لټه کې ده؟ د یو خوا خو طبعا چې متحده ایالات به کوشش کوي چې په افغانستان کې داسې حکومت رامنځته شي چې هغه په رښتیا سره هم یو ټولشموله حکومت اوسېږي، او د هغه دوهې څه هوکړه لیک شوی دی د هغې پر بنسټ اوسېږي. تاسو پوهېږئ چې متحده ایالات اوس هم طالبان د هغې په نقص محکوموي، ځکه چې ډېرې برخې د هغې د طالبانو لخوا نقص شوې دي. لږ تر لږه هغه د ټولشمول حکومت ایجادول دي، د ښځو حقوق دي چې نه دي تامین شوي. دا یو کال دی چې په افغانستان کې ښځو حقوق نه لري، خو ښځې مکتبو ته نه ځي، کار ته نشي تللی. هغه سمبولیک کارونه چې د ښځو د ارادې د حقوقو په اړه ارتباط کوي، هغه هېڅ د منلو وړ نه دي، نه نړیواله ټولنه کې، نه افغانانو ته. د بلې خوا تغلی شي کې تاسو پوهېږئ چې په منطقه کې ډېر لوی بدلونونه دي. نن سبا تاسو پوهېږئ چې اوکراین کې جنګ کې شدت اخیستی دی، منځنۍ آسیا ویشل کېږي، او دلته خامخا چې ځینې بدلونونه راځي چې هغې ته هم د متحده ایالاتو پام دی چې افغانستان په دې منطقه کې یو کلیدي هېواد دی چې منځنۍ آسیا دروازه ده، او خامخا به دلته متحده ایالات خپل حضور بیا هم احیا کوي. تاسو د ټول شموله حکومت او همدارنګه د بشري حقونو یادونه وکړه. د امریکا تلونکي شارج ظافر په خپلو تازه ټویټونو کې لیکلي چې دوی د نجونو د ښوونځیو د نه پرانستل کېدو او بشري حقونو ته د نه درناوي له کبله سخت خفه دي. د دوهې د تړون له مخې آیا امریکا نشي کولی چې پر طالبانو دا ومني چې د نجونو او ښځو تعلیم او کار کولو ته زمینه برابره کړي او یو ټول شموله حکومت دې رامنځته کړي؟ زه فکر کوم چې دا فشار په طالبانو پر ګلې باندې لا هم نور زیاتېږي. دغه خپله چې متحده ایالات یوه میرمن، یوه ښځه، یو باتجربه ښځه د شارج دافیر په حیث د افغانستان په چارو کې، بیا تکراروم، نه د طالبانو په چارو کې بلکې د افغانستان په چارو کې، ځکه چې طالبان یو مشروع حکومت نه لري، نو دا هم دوی ته ډېر یو لوی سیګنال دی، د خطر سیګنال دی چې تاسو وګورئ چې نور هېوادونه ښځو ته څومره احترام لري، او حتی ستاسو په هېواد کې د هغوی د سفیرې په توګه ټاکي. نو خامخا دا فشار زیاتېږي په طالبانو، متحده ایالات او ډېر نور هېوادونه هغه د کلچې او د تورې سیاست د طالبانو په مقابل کې مخته وړي چې د یوې خوا کلچه ښیي چې په تاسو سم شي او د ملي حقوق، انساني حقوقو ته احترام او درنښت پیدا کړي، نو کېدای شي چې تاسو سره به رسمي اړیکې، رسمي تعامل وشي. غیر د هغې تاسو باندې د فشار، تاسو باندې د تعزیرات، تاسو باندې د نور تعزیرات زیاتېږي خامخا. له طالبانو نه د امریکا یو غوښتنه دا ده چې د القاعده او داعش په وړاندې مبارزه وکړي او اجازه ورنکړي چې دغه ډلې په افغانستان کې ځاله جوړ کړي. کابل کې پرون یو راکټي برید وشو او د ملي امنیت یو پخواني رئیس وویل چې د امریکا ډرون الوتکو دغه برید کړی ده. فکر کوي چې امریکا اوس هم کولی شي چیرې چې زړه وغواړي بمبارد وکړي؟ متحده ایالات یو مقتدر هېواد دی، هم د تخنیکي، هم د نظامي، هم د ټکنالوژیکي نظره. زه فکر کوم چې امریکا وګواړي چې داسې بریدونه وکړي، خو هغه د نړۍ په هر ګوټ کې دا کار کولی شي.
خو د دغه راکټي بریف په اړه مختلف نظر لري څوک وایي چې دا د پاکستان د خوښۍ دی دا وی درونه څوک وایي چې د متحده ایالاتو دغه اړه تر اوسه پورې کره معلومات نشته خو یو شی چې فارکیږي هغه دا چې د طالبانو ډله د افغانستان په فضایي حریم نفوذ تاثیر او کنټرول نه لري دا جوته کیږي او هغه اعلامی چې دوی وایي چې موږ په افغانستان باندې حاکمیت لرو کنټرول یو ځمکه او فضای دا یو ځل بیا ستوري چې دوی دروغ وایي دا په خپل ذات کې جنبا صاحب لمړی برید دی چې د طالبانو له واکمنۍ وروسته کیږي دا داسې یو برید دی چې تر اوسه پورې جزئیات څرګند شوي نه دي اما یو پیغام لري ستاسو په نظر د دغه سې ډول بریدونو پیغام به څه وي د طالبانو لپاره زه فکر کوم چې دا پیلامه به ونه لري طالبانو ته ځکه چې دا یو بریدیا کوي چې افغانستان کې د افغانستان په خاوره تروریستي ډلې شتون لري او ډېر د ملي منابع کره منابع بې طرفه منابع وایي چې د تروریستي ډلو هلته افزایش لیدل کېږي د بلې خوا ویل کېږي چې پاکستان په ډېر مرموزانه شکل ټولې مدرسې هغه تروریستي مدرسې د افغانستان خاورې ته انتقالوي چې خامخا دا به ډېرې بدې پایلې ولري هم افغانستان ته هم منطقې ته او هم فرا منطقې ته دا ښیي چې طالبان هغه سي حکومت هغه سي اداره چې دا غوړي نړۍ انتظار لري ټول ته ټول د مخه د افغانستان خلک انتظار لري دغه سي وایي ته هغه چمتو دي چې ویشه ته ایجاد کړي تر څو چې طالبان د ټولو هغه قانونو کډرونو هغه متعهد کډرونو استفاده ونکړي هغه په کارو نظمري هغه چې ژمن دی افغانستان هغه چې په تخنیکي چارو پوهیږي په نظامي چارو پوهیږي په استخباراتي چارو پوهیږي په اقتصادي چارو پوهیږي په فرهنګي چارو پوهیږي تعلیمات افغانستان ته کولای شي په غوره ډول د کچه په لوړه کچه تعمیل کړي چې هغه داسې تا چې تخصصینو نه کار ونه کړي دا ډله نو دا ډله به ډېر سر ناکامه شي او دغه کاذب غرور به د دوی د منځه لاړ شي خو افغانستان به بیا هم یو ضرر وګڼي ډېر لوی داسې ډیره زیاته مننه کوم خونه افغان ډیپلوماټ غوث جان باسب تاسو له توضیحاتو او معلوماتو څخه کور مو ودان سه مهرباني